بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د نیکو چارو او شیشو په پایل زم استاذ کوربه و د جمال د پیټو بولانس استاذ فدران د خدمت کې حاضر یم هله کوم چې تاسو روغ جوړ او خوشاله یست خبرونه ته دوام ورکوم د لوی سیستم په سپیشل نامه چې د تخلیق وګړو کې د کائنات موجود تمام جنسونو ته د ساور کوم کې د پمزکه په وبو په واک موجود صادرام ته د روغتیا ورکوم کې د رو د بدن او د زړه رنځونو ته درنو کتونکو لکه څنګه چې تاسو در معلومه ده چې د نن سبا په دور کې د میډیا ډېر اهم کردار دی هغه میډیا که سوشل میډیا یې او که الکترونیک او که پرنټ میډیا یې نو په دنیا کې جنګونه چې کېدل د جنګو مختلف شکلونه وو یو هغه وخت و چې انسانانو به په ډبرو جنګ کوئ بیا په تورو به جنګ کوئ په لرګۍ به جنګ کوئ دغه به جنګ کوئ نن سبا لکه څنګه چې تاسو در معلومه ده چې جنګ معاشي جنگ هم دی سیاسي جنگ هم دی په مختلف طریقو باندې فراکسي وارز هم شته او د دې سره سره د میډیا په ذریعه هم یو ډېر غټ جنگ روان دی پخوا به دا و چې خلکو به د انسانان د دې بدن به غلام جوړوي د دې شیان به قبضه کول نن چې دی د انسان ذهن چې دی هغه غلام جوړول کېږي او هغه دپاره میډیا چې دی هغه ډېر اهم کردار ادا کوي او په میډیا کې کارکونکو لکه څنګه چې تاسو در معلومه ده چې کوم یو خبر د یو جسم بل ته ورسي هغه صافیان دي صافیان شپه ورځ لګیا دي خدمت کوي او د ډېر صافیانو سره د ډېر انسانانو ګیلې هم وي او ډېر صافیان ډېر شکار هم کوي په دې کې هم شک نشته نو په دې اوله به نن موږ خبرې اترې کوو تاسو هم کولی شئ چې د موږ تړون ونیسئ زموږ د اړیکې شمېره ده 920-3230 تاسو هم کولی شئ چې د صافت په حوالې سه د موږ سه خبرې اترې وکړئ خو یو خاص در څه کوو چې کوم وخت تاسو ټلیفون کوئ د ټي وي غږ کموئ او خبرې چې دي هغه تاسو مختصره کوئ نو نور کسان چې دي هغو ته به هم موقع ورکول کېږي ولې اکثره زموږ دوستان دی ګیله کوي چې زموږ ټلیفون اکثره مصروف وي راځو د میلمنو په لور باندې زموږ اول میلمه دی خلیل خان موساخیل د صافي دی او د دې صافیانو یو تنظیم هم دی آل بلوچستان کونسل اف آل بلوچستان پریس کلبس بخښنه غواړم او د دې په څنګ باندې ناست دی محب ترین د ده هم د دغه ارګنایزیشن سم تعلق دی د صافی هم دی د دې سبب موږ خبرې کولی کو خبره ترې کو خلیل خانه په صافت کې تراله د صافت ژوند څنګه دی د عام خلکو سره څنګه مختلف دی ودود صاحب صحافی د معاشره یو حساسه طبقه ده یو حساس انسان دی چې هغه د نورو درد محسوسوي هغه د نورو درد و دنیا ته ښکاره کوي دغه ظاهره خبره ده د ځان د خپل ځان په درد خو هر سړی خوشمنېږي جی چې کوم حساس خلک د معاشره وي هغه د نورو درد محسوسوي نو شاید موږ خو هغه وړ صحافیان نه یو کوم چې د صحافت حق دی خو شاید هغه څه حساسیت به په موږ کښې وایي چې موږ دغه شعبې ته رالو بیا تاسو در معلومه ده زموږ ستاسو صوبه خو له هر اعتباره زخه ډېره شاته پاته او ډېره پسمانده ده چې موږ د نالج لخوا زخم د ډېر مطلب ډېر شاته پاته یو خو بیرته هم کوشش به کوو چې خپلې ستونزې زخه دنیا باخبره کړو خپلې ستونزې تر ارباب اختیاره پورې ورسو او د دغه شي دپاره دا شعبه ضروري وه موږ جاین کړه سید مهم خانه د صافیانو څه ستونزې دي په بلوچستان کې ودود صاحب د ټول عمر زه د پي ټي بولان کورودانۍ وایم ستاسو موږ ته وخت راکئ یو جهان مننه خو خبره داسې ده لکه تاسو چې سوال وکئ چې صافیانو ته دلته کوم مسایل ورته شته دلته خو صافیانو ته مسلې هی مسلې دي په کوم حواله زه تاته د دوی نه مسلې زه تاته ووایمه د بلوچستان د حبسه وینسې در چمنه پورې کچیر سلور دیرس ډیسټریک دی دا تر تحصیلان را واخله درو دیرس نو دا ټول ډیسټریکانو کې وساپیان ته ستونزې ورپیښې دي مسلې او مسایل دي په هغه کې چې دي بیا تحصیل فرصته باندې هم پرس کلبونه شته هلته هم وساپیان ته ډېرې مسلې ورپیښ دي ولې زموږ دا علاقه څو پرس کلبس دي ټوټل پرس کلبس ډیسټریک پر سطح باندې دو دیرس تاسو وایس ډیسټریک دی دو دیرس پرس کلبونه خدا دی بیا د تحصیل پر سطح باندې په هر ډیسټریک کې چې دي تحصیلونه وي سلور تحصیل وي په یو ډیسټریک کې 15 تحصیل وي نو دا هغه په هر تحصیل کې هم پرس کلبونه شته او دلته چې دی قبایلی نظام دی
دلته صحافت کول ډیر ګران عمل دا چې د ماډرن سټی نه ورته وایي دا چې د ماډرن صوبه نه ده په دې کې صحافت کول ډیر صحافیان ته ډیر غټ مشکلات ورپیښ وي پریس کلب څنګه جوړیږي یو عام خلک جوړ کی حکومت سره رجسٹر کیږي حکومت یې جوړی د دې طریقه کار څنګه د پریس کلب قیام هنو دا تراوی چې د ډیسټریکټ پر سطح باندې کوم پریس کلبونه وي که هغه چې وي د کونسل اف آل بلوچستان پریس کلب د پلیټ فارم څخه وي هغه رجسٹر کیږي که چیرې هغه د کونسل اف آل بلوچستان پریس کلب ایسه نه جوړول غواړي یا ځان داغه سره رجسٹرول رجسٹر کردن د پر هغه نه کول غواړي نو هغه بیا د سمال انډستریز د چې دې ځان بیا رجسٹر کی دا پریس کلبونه خو لیکن رجسٹر سانه طریقه دا چې د کونسل اف آل بلوچستان پریس کلب سره ول کونسل چې د یو عاده تنظیم دی د ټوټل چې د کونسل سره رجسٹر پریس کلبونه نه د کونسل سره د کونسل د حکومت د خو یو تارټي د یو کیا دا د یا دا د حکومت طرف سره نه وي دلته چې دي مختلفه تنظیمونه کار کوي د صحافت برنامه باندې لکه دلته چې دي پاکستان یونین اف جرنالست یا کوټا یونین اف جرنالست یا بلوچستان یونین اف جرنالست دا طرف کونسل اف آل بلوچستان پرس کلب چې دي دا صرف د ډیسټریکټ کم اجازه صحافیان دي د دې لپاره کار کوي دا چې دي د کوټ صحافیان په دای کې نه وي دا صرف کوم اجازه صحافیان د بلوچستان په مختلفو اصلاوي کې وي هغه کوم ډیسټریکټ په سطح وي نو هغه چې دي د کونسل ایسوي نو بیا خو نو د کونسل علاوه د انډستری څخه په دې ضروري دي چې هغه یو ګورنمنت اتارټي ده هغه یو رجسٹر تور ته وایلی سي جی نو ستا یو چې صوبایي تنظیم رجسٹرډ وي نو ستا اتوماتیک ستا چې کوم پریس کلبونه دي تحصیل او د ډیسټریکټ پر سطح باندې هغه د کونسل سره رجسٹر سي لیکن شرط به دا وي چې ستا کونسل رجسٹرډ وي کونسل نو خامخا رجسٹریشن د پاره چې ته د حکومت سهارا کې او هغه چې د سمال انډستریز ده دا هغه چې دی هغه تاسو رجسٹریشن درکې چې تاسو تنظیم رجسٹر سو نو اتوماتیک ستا خلیل خان دغه پښتنه د تاسو د چې یو تحصیل کې مثال کوم پریس کلب نسته دا غځي خلک دا غواړي چې د خپل یو پریس کلب حالت رجسٹر کړي دا غځه طریقه کار جمال صاحب هر یو تنظیم چې مطلب هغه د غي شوبې خلک چې غواړي چې ځان ارګنایز کړي خپل یو ارګنایزیشن جوړ کړي بیا لاړ شي رجسٹریشن یې وکړي هر پریس کلب یقینا خپل رجسٹریشن کوي چې دا خپل اداره ده لاغه سره رجسٹر کوي د کونسل رجسٹریشن بیا په دا والا غدي جلا اهمیت لري چې کونسل اف آل بلوچستان پریس کلبس د دې رجسٹریشن څه وایي اوس د آل بلوچستان چې کوم پریس کلب باندې هغه د دغه کونسل حصہ وګرځي نو بس د دې د سیو بل رجسٹریشن یې وسو چونکه د رجسٹریشن چې کیږي هغه د یو کمپیټنت اتارټي څخه کیږي یو کمپیټنت اتارټي چې هغه د ګورنمنت یو اداره ای چونکه دا یو ډیره حساسه شوبه ده صحافت چې مثال کده لکه څنګه چې وختي ما ویلی یو صافي چې دی هغه د خلکو ذهن ور جوړي او هغه ذهن پاره خو وړل شي نو دا ای سمال انډستریز یا بیا د دغه چې دی تعلقات یا مافس چې د اغه سره یا سوشل ویلفیر کم کمپیټنت اتارټي د جدي ما مخکې درته وویل چې کدی و غاړي د خپل رجسٹریشن کولای شي لسمال انډستری سره اچھا هغه د دې رجسٹریشن ورکی د هغه خپل پروسیجر دی ترغه پروسیجر وځي خو ستاسو کوم پښتنه ده هغه لدې لښ خشه هټ کې ده زه لښ په هټ کې نظر ورته ګورم کم د حساسیت خبره چې دا میډیا یا صحافت ډیر حساس شوبه ده صحافی چې کله صحافت شروع کوي زموږ استاسي سیستم تر اوسه پورې دوري میچور نه دی د صحافی ځکه کله هم چا د پښتنه نه د کړي چې تا کوالیفیکیشن څوري دی آیا ته د دې وړی کې نه آیا ستا سوچ څه سوچ دی نو بس اوس را ولر سی لیکل شروع کی اوس ما په خیال سره ک په یو نظر ورته وګوره د علم خورې دلتي ظاهر خبره ده علم دا خو نه دی خالي په غټ کتابو کې لیکل دي ستا سره کوم معلومات دي هغه ته ویل کې زه یو وایم ما دا تاسو ته علم حاصل کړ د علم په خوړې دو کې زما ذاتی سوچ دا دی مې به چې غلط يم څوک اختلاف را سره ولري زه دا یم چې دا د هیڅ رجسٹریشن نه دی متاج نه باید چې د دې یو څه رجسٹریشن یو سړی لمخه یا سپلی خرڅي سبزی خرڅي دا صافي پښتنو نه کړ ما د پریس کلب پښتنو کده پریس کلب د رجسٹریشن جی بالکل دا خبره ما تاسو ته وکړه چې دا غدا پروسیجر دی ل سمال انډستری زخه هغه رجسٹر کړی د خپل پروسیجر مطابق نو بس بیا غدا سرکار تعلیم خو ګوره په دې باندې ضروری دی نه چې
د بده مرغ زموږ په ملک کې په صافت کې یوازې دا مسله نه ده، په هره شعبه کې چې راواخلې زما شاید ډېر کسان په دا خبره راسه خوا بد یم سي، زموږ به ملایان زموږ دپاره محترم دي، زموږ به ملایي دی به د هیلت منسټر وي او دی به ډاکټر وي، دی به د حج و د اوقاف منسټر وي، دغسې په لاندې لیول راواخله. دا په هر ځای کې دا شته، لیکن دا باید موږ دا ونه وایو چې دا ښه کار دی. دا ښه کار نه دی، ولې؟ چونکې د نړۍ نور هېوادونه په دغه باندې مخته تللي دي چې هغه وزه یوروپ له تللی وم هلته ته به حیران شې چې دا که چا په خپل باغ درلودی یا په باغ کې کار کوی یا په کېتۍ و په نور د زراعت په شعبه کې کار کوی، د ده سه به د زراعت ډیګري و بیا د کار کولی شو. نو دا باید موږ دا ټرېډ دی، لکه چونکې اوس صافه چې دی یا میډیا چې ده هغه په داسې سټیج باندې ده چې په هغه کې ډېر زیات ریفارمز او ډېر زیات بهتري ضرورت دی. چا ټلیفون کړی دی؟ دی باور. السلام علیکم. ډېره مننه. کور ودان څه ویل غواړي؟ پوښتنه لرئ یا خپل احساسات او جذبات چا ته رسوئ یا څنګه؟ خالی پنجاب میر راولی د پنجاب برغم میر مرمنی د سکرین لیکر ما چې واسطا په پروګرام کې صحیح ګوران د تاسو موږ ډیره ګیله لري. صحیح صحیح ډیره مننه کور ودان. مو یو خانه د پښتنو د تاسو د چې په میډیا کې حقیقت کې لکه د چې وویل چې په پنجاب کې یا په کراچی کې یا په لاهور کې یا په اسلام آباد کې کاله ته یو کوچنی کیسه مو سی په هغه باندې بقاعده رپورټ چلیږي، او په بلوچستان کې که د بلوچستان گورنر هم یو خبره وکړي لکه د چې ویلی چې یو وزیر هم خبره وکړي هغه ته هېڅ اهمیت نه ورکول کېږي. او دو صاحب کالر خو نو نوم ما خیال نه راوښاوي چې د ټلیفون راوړي. ما هم سم ونه اورېدی. نواز یې زما خیال ویل بهرل نوم واخېستی موږ سم ونه اورېدی. نواز خان ډېر ښایسته سوال وکړي. جی جی بهرل چې یو بخښنه غواړو ستا نوم که موږ غلطه اخېستی. ډېر ښایسته سوال یې وکړي چې ولې داسې کېږي چې صوبه بلوچستان چې دوی په صحافت خاص کر الکترونیک میډیا کې نظر انداز دي. پرنټ میډیا خبره نه کوم، پرنټ میډیا دلته غټ اخبارونه شته، پر هغه خو هغه دی د بلوچستان ایشوز هغه دی ډیلي بیسز باندې موږ وینو. نه په پرنټ کې مسلې خاص کر د الکترونیک لیول باندې اخبارونه دي که تر دان راوخلي نیوز راوخلي هغه بلوچستان ډېر کم د چې کومه خبره در ټي وي پرې دواکل چې بریکنګ نیوز نو په اخبار کې نو بریکنګ نیوز نه راځي نو خو د اخبار د ټي وي پرې وکړه هغه دا وله چې موږ دلته چې وګورو موږ خپل انډسټري نه لرو، موږ خپل چلنان نه لرو دلته په صوبه کې. په کار دی موږ را ولاړ شو چې موږ خپل چلنان وي نو بیا به موږ ته نور کوریج راکړي. دا چې موږ مجبور یو، موږ ودی ته د دوی سه د کوریج دپاره محتاج یو. چې ورور که موږ دلته چیرې انډسټري درلودله نو شاید موږ ودی ته نه وای محتاج. دلته زموږ یو ټي وي چینل نشته د صوبې پر سطح باندې. په کار دی دلته موږ خپل انډسټري نیولو، زموږ وسایل چې موږ پیدا کړي که موږ ځان جوړول چې کوم ټیم وس پیدا کړو توان پیدا کړو موږ دې خواته ګسره غب کېږو نه، موږ نه راځو دې خواته چې یا پرنټ میډیا ته راسو یا الکترونیک میډیا ته راسو. هلته چې دی خپل چې کوم رقم دی هغه دی د پرس په مت کې لګوي د پنجاب ټوټل که ستا پنجاب دی که ستا اسلام آباد دی. هلته چې دی میډیا انډسټین چې دی ډېرې دي. جاوید چودھری راغلی ولو بلوچستان یونیورسٹی ته، زه د میډیا انجرنلزم ډپارټمنټ سره تعلق لرم. نو ما سوال پر وکړ، ما جاوید چودھری صاحب چې دا مخفردو کې وکیل خود پروګرام پښتو دی، ما ورته وویل چې جاوید صاحب ته موږ ته که دا ووایه موږ ته ولې کوریج نه راملاویږي؟ هلته یو د ګیس سلنډر پټاو سي بریکنګ نیوز یو دوې ګنټې ګسه چلیږي بیا لاندې هغه ټیکر چلیږي. په بلوچستان کې دلته هره ورځ چې دي مسلې او مسایل وي
هغه نه چلیږي. دلته غټ ایونټ وسي، افتتاح وسي، د یو ډېر غټ ډیولپمنټ هغه وسي، دلته نه چلیږي. څه وجه ده؟ ده ماته د هغه وویل چې موږ به تاسو انډسټري نه لري، تاسو د میډیا انډسټري نه لري، تاسو خپل انډسټري دلته ولګوئ. میډیا په مټ د دې بس وګوره، انډسټریز مثال که اوس دی چینل دی چې هغه هډ افیس مثال که په کراچي کې دی، لیکن هغه لاور هم ښکاره کی لاور، په هغه کې دوه درې نور وجوهات هم دي. هغه مین وجه دا هم ده سر، ستا خبره هغه مین وجه دا ده سر، دلته چې دی اډورټایزمنټ هم نشته. ښه ته به ګورو، په ټیو بولاند لوکل چینل دی، غټ چینل د صوبې په حواله باندې په څو زبانو کې دغه دی پروګرامونه کوي، خو په کار وایي د درګردو زیات مرات اخیستی دی د صوبې په اړه والا باندې، که هغه د ګورنمنټ پر سطح باندې وي، که هغه عام سطح باندې وي، لوکل سطح باندې وي، لیکن دلته ولې اشتهارات نور ملاویږي؟ دلته دا صوبه کې د اشتهاراتو رجحان کم دی، دلته پبلیسټي نشته، هغه اخباراتو اشتهارات ملاویږي، او د اشتهاراتو پر بنیاد ستا چینل چلیږي. خیر، یو چا ټلیفون کړی دی، دی به واورو بیرته دغه مجلس ته. السلام علیکم پیټیو بولا. وعلیکم السلام، ودود صاحب شریف کاکړ هم لګورئ. څوک؟ شریف خان کاکر خبر کوم. ډیره مننه سید خان کاکر ورور، ته څه کوي په ژوند کې؟ څه کا تر زه اډوکیټم وکالت کوم د اکشن په کراچي کې. ښه، او یا بیسیکلی تعلق مون له بوره زه خته. ښه، نو اوس حالت په کراچي کې است؟ په کراچي کې هم بس دا کوم شی له چمبر راځه، نو ستاسو پروګرام خو زه بالکل نه مس کوم، کار سونه ضروري. ډیره مننه، ډیره مننه. پندوره غته نو اجازه ایستا په والو باندې، دلته خو خلیل خان هم ډېر خوندور سړی دی. صحیح صحیح، او دا بل هم ناست دی. جی جی، مهم خبره دی. د خلیل خان اوله تاینه په دې کې کوم چې دی خو یو په دې واتس اپ باندې یو 24/7 یو آی ډی د دوی چلی. جی جی، دوی دا اگر که هر سرکاري نوټیفیکیشن کړي او که یو ځای واقع کړي، دا اگر ریپورت کړي او خلک سیکه هم له دې رسنۍ سره تعلق لري، هغه په دې باندې اپډیټ لاره ډېر کوچني بنیادي شیان ځکه. خو بیرته هم یو دوه درې شي داسې دي چې انصافت په والا باندې کړل دي، چې اول ارمو ولا زوم ورته متفق کړي، چې موږ کوم د خیبر ایریا چې د کوم قبایلي ایریا چې په دې کې چې ته کله یو مجموعي خبره کوي هم خلک پرسنل واخلي. بالکل سر، او دغه خلیل چې ناست دی هم دغه کېدای شي داسې ټرایبل ټرایل فیس کړی، او پر دغه باندې بغښ داسې عملې هم شوي چې هغه څه کارمونه قتلانه عمله ورته یې دا دا پریشانی هم دا صحیح. او خو یو دا دی چې په دې شعبه کې چې اکثره عموماً موږ ګورو د دې پرس کلب په مابین ډېر زیات په خپل پالیټکس دونه سره روان دي، چې دې هغه مجموعي لسی ایشو ستون د ګرد نه کلدې شي په خپل مابین سره په صادق هغه د ګوري پرس کلب شي هغه د شنو مقدمو سره سایت سایت. ډېر مننه کور ودان شریف خان وروره، تاسو ګټوري خبري وکړي. نو زه به یوه دغه خبره چې هغه به مکمل کو، بیا به د خبرې تم راسو چې د صافیانو خپل پاپس کې ډېر اختلافات دي، مختلف تنظیمونه دي. زموږ په بلوچستان کې د بده مرغه چې کم هغه صافیانو چې هغه لیبل دی، که هغه د رپورټینګ د حواله څه دی، که د کیمرامین د حواله څه دی، که دغه دی، لکه څنګه چې تا ولې دلته چونکې یو اډورټایزمنټ نشته، نو دوی دا کوشش کوي چې دا خبره یہ اردو میں بھی میں بات کروں گا کہ خاص ہمارے جو پرائیویٹ چینل والے ہیں، چاہے وہ بلوچستان میں کام کرتے ہیں، چاہے وہ بلوچستان سے باہر کام کرتے ہیں، ان سے ہم بلوچستان والوں کا ایک گلہ اس حوالے سے ہے کہ چونکہ یہاں پہ ایڈورٹائزمنٹ نہیں ہے، تو وہ یہاں کے لوگوں کو یا تو تنخواہ نہیں دیتے یا تو بہت کم تنخواہ دیتے ہیں. تو جب آپ کم تنخواہ دو گے تو آپ کے پاس سینئر صحافی نہیں آئیں گے، آپ کے پاس سینئر رپورٹرز نہیں آئیں گے، آپ کے پاس سینئر کیمرامینز نہیں آئیں گے. اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ وہ بلوچستان کوئٹہ چھوڑ کے وہ اسلام آباد کراچی یہاں جائیں گے. تو یہ ہمارے تمام پرائیویٹ چینل والوں سے یہ گلہ ہے، یہ شکوہ ہے کہ یہاں پہ بلوچستان میں جو لوگ آپ سے کام کرتے ہیں، چاہے ایڈورٹائزمنٹ ہو یا نہ ہو، خدا را ان کو اچھی سیلریز آپ دے دیں تاکہ یہ کوالٹی کام آپ کو دے دیں جس سے آپ بھی مطمئن ہو اور آپ بھی نیشنل لیول پہ چلا سکیں. نظم دغم یہ ایشو دچی کم اگر کار چې دی هغه د هغه لیول ده، چونکه دی چې هلته ګوري چې یاره دی کې دا خرابي ده، دا دی هغه دی یوارې خو دغسې یار یو کوشش کوي چې خپل دغه وشل. اوس راځو خلیل خانه، لکه د شریف روش خبره وکړه، د صافیانو په مابینس کې اختلافات شته، دا به مجمنو یو نه دی، ډېر زیات یونینز دي، مختلف یونینز دي، دا غم د دې څه وجه ده ولې؟ ودود صاحب، دا خبره مسلم ده، د دنیا هر انسان یې مني، هر پوه سړی یې مني، چې په معاشره کې کم پوهان خلک چې وي
هغه اختلاف خامخا لري. ظاهر خبره ده یا دا اختلافات د مفادات وی نه د نظریات وی د کار د طریقې کار وی کم اختلافات ګرده بکشي ګرده بکشي تر ټولو اول خبره زه په مختصر او ساده خبره باندې مثال در کوم. یو موږ تاسو دغه ورته وایو مطلب کم چې بزګر دی هغه دوه ورونه دي دا یو ملک په یو طریقه باندې آبادی یو وایي چې زه لا خوا حال کې چلوم بیا به ډېر ښه فصل کوي یا بل نه له دې خوا یې چلوم له دغه ځایه دغه د اختلاف سټارټ صحافي خود هغه د صحافي دی هغه د ګرد معاشرې ترجمان دی هغه د معاشرې د درد احساس لري. اوس یو سړی دا وایي چې یار زه په دا طریقه اجاګر کوم دا صحیح طریقه دا بل وایي نه زه په دې طریقه کوم او بیا دغه ستا خبره وکوله چې د مفاداتو جنګ هم راځي یقینا یقینا هغه هم راځي لکه تا چې دې ته اشاره وکوله چې موږ د بلوچستان تقریبا د ازلاو چې کوم صحافیان دي هغه اعزازي طور پر کار کوي هغه صرف او صرف د خدمت جذبه راخستې ده یعنی د ازما علاقه پروموټ کوم د ازما د علاقې ایشوز و ارباب اختیار ته ورورسو په دغه نیت دی را روان دی. اوس په دې کې د ده چونکې انکم ستانه ټیک ده نه نو بیا هغه واړه واړه چې کوم مطلب د دوی مفادات وي یا بیا ظاهره خبره د دا کمزوري دار انسان وي چې زه پر مخ لاړ سم زه ما ډېر خلک وپزنی نو په د دغ شي بیا په پاس کې د دوی اختلاف بیا شروع شي بیا هغه چې کوم د دوی تنظیمي معاملات دي په پرس کلب کې یاره زه پر شا واده راسم بیا به نو ودود صاحب په ښه درناوي راته ګوري که پر شا واده نه یم نو دغه یې ښه نه راته ګوري دلته خامخا اختلافات خو راځي ما درته وویل په کور کې هم راځي بیا دا خو په ډګه خبره کوم چې کوم پښتانه دي د بده مرغه دی هر یو چې دی نواب دی هر یو خان دی هر یو صدر دی هر یو چیرمین دی صحیح خبره نو زموږ دوستو د تللی و اسلام آباد یونیورسټۍ له یو څو وخته بعد چې دغه رالی وایي زه هلته ګوره د چش چیرمین یې جوړ کړم ما ویل دا خو زه نه منم چې ته هغې جوړ کړی دا په مشک کې دا شایسته په پښتنو کې چې تا دغسې یاره خلیل خان صدر سو نو ولې داسې زه بل جوړوم په هغه کې به داکسته په پښتنو په علاقو کې دا یو وجه دا دغه ده صحیح خبره یو سندره تیاره ده خلیل خان څنګه دغه په چم ته خو ماشاءالله په سنت برابر یې دانې نو اجازت شته ګلو کتونکو تاسو ته پی ټی وی بلند کې شراغلاست وایو خلیل خان دلته عزیز بړی چې د سندره واده د مشر رابطه کړې وه د فیسبوک د لارې سره د خپرونه خوښه کړې وه ډېره مننه او د یو سوال هم کړی و چې زموږ په معاشره کې په صحافیانو هغه اعتماد نه دی پاتې سوی که هغه نیشنل لیول باندې یو که صوبایي لیول باندې خلک په دا نظر ورته ګوري چې دا زموږ په معاشره کې چې کومه صرف خامیانې دي هغه ښکاره کوي او دی دا هم وایي چې خلق دا ګومان کوي چې په اسلام آباد لیول باندې په غټ لیول باندې صافیان خرڅیږي هم د پیسو د پاره هم دی کار کوي یو ښه سړی ته به بد سړی وایي یو بد سړی ته به ښه وایي دا حقیقت دی که موږ تاسو مسلمانان یو زموږ او ستاسې په شریعت کې د سزا او جزا نظام ایښول شوی د دغه شي د پاره دی چې انسان کمزوری دی له ده به غلطیانې هم کوي پر هغه باندې به ده ته سزا ملاویږي او دای به ښه کارونه هم کوي پر هغه باندې به ده ته جزا ملاویږي صافي خو انسان دی لغه زه هم غلطیان کوي بیا زموږ ستاسي چې کوم سوسایټي ده هاتر هغه معیار نه رسیدلې دا یو عام یو خبر مطلب موږ تاسو اورو په معاشره کې چې خبر دا نه دی چې سپی سړی وخواړی بلکې خبر دا دی چې سړی سپی وخواړی یعنی هر نیگیټیو اړخ چې د کوم شي وي هغه خبر جوړیږي ظاهره خبره ده که یو شی سټریم لاین روان وي دا ستا اداره ده سټریم لاین روانه ده دا خو کامن خبره ده په دې خبر څه شی دي که ته له خپله فیلډ ځاخه یا له خپله کاره ځاخه هټ کې یو داسې حرکت وکړي دغه خبر دی او صحافي به ستا دغه کمزوري په ګوته کوي بیا تر کومه ځایه پورې د خرڅېدو د اخیستلو سوال دی ما تا ته وویل چې موږ دغه نیمې چوره تر اوسنیو تر هغه ځایه پورې نه یو رسېدلي زموږ ستاسې په ملک کې پر جمهوریت بحث کړي چې دا کوم روان جمهوریت دی آیا دا واقعي جمهوریت دی که نه دی نو چې کله ستا حکومتي نظام دغنې مفلوجه وي او مطلب پر هغه باندې په دنیا کې څوک اعتماد کوي ته خپله نشې کولای به حیثیت یو وګړی نو بیا په ظاهره خبره صافي هم د دغې معاشرې حصه دی له غزه خبره هم دغه رنګه غلطیانې کېږي خامخا په دا سیستم کې که چیرې دا صحافي فل فلیج هغه رنګه سي کوم چې د صحافت اتیکس دي پر هغو باندې پوره اتراوسي میبي چې دای خپل ژوند هم له لاسه ورکړي
دا موږ ډیر د کشنی لیول ډیر د کشنی لیول خلک یو دا صافیان په کیټګری کې په یو معنی کې سرازونه خو بیا هم لکه زموږ ایډوکیټ شریف صاحب چې خبره وکوله قاتلانه حمله را باندې شوی دي په رښتیا ویلو باندې نو بیا چیرې پر ملکي سطح باندې کم صافی غریب چې لګیا دی هغه غریب که واقعی هغه شان فالو کې مې به چې دایو خیر اوس خو صافیان هم د ملکي لیول باندې غریبان نه دي غریب مې بخانه صافت مختلف شکلونه دي چې هغه الکترونیک میډیا هم د پرنٹ میډیا هم د نن سبا سوشل میډیا هم دا هم یو کمیونیکیشن یو ذریعہ ده سوشل میډیا آیا واقعی دته هم څوک چې په سوشل میډیا کې خبرونه یو چاته ورسې آیا هغه ته موږ صافی ویلی سو که خبر خدا ته راځه چې ودو جمال صاحب به لکه تاج دا ګور رادیو خنوم د میډیا یو حصہ ده اور دویم خبره دا ده چې سوشل میډیا چې دا چې کم ټیم رااله حقیقتا د ترقی خوات خوروانه ده لیکن یو خواته کچیر د پوزیټیو ساید دی بل خواته نیگیټیو ساید ډیر دی اوریجنل صحافیان حقیقي صحافیان چې د صحافت لپاره قربانیان ور کړی دي هغه نن د سوشل میډیا د وجه نظر انداز دي نن سبا چې هر یو وویني ته متلیکا افسر وي که په یو غټ بروکریټ وي یو غټ هغه وي پر ودو باندې نه سوی هغه صرف تر سوشل میډیا پر محدود دي دا د ټوټل کړو تر سوشل میډیا پر محدود دی خپل تصویر پر ورکی خپل یو پروګرام پر وکړي یعنی د اخبارات سلیرې سو سوشل میډیا زموږ په نظر موږ خودمو هغه نور ته ګورو خو دا دی چې خبرې پر راځي شان پر راځي تا ته انفارمیشن در ملاویږي خو لیکن د صحافت ځای نسي نیولی ولې دا چې دی نوې ټکنالوژي ده بس دا صرف در دا شي پر سید خپل اډورټایزمنټ کې یاري په دای کې خو لیکن په اخبار په میډیا کې چې دی اډورټایزمنټ نشته صافي یو خبره پیښی دی یو چا ده لیکن دلته په فیسبوک کې د خپل اډورټایزمنټ کې پر کې صرف دومره نه بر له اډورټایزمنټ خو د مختلف لیولز وی ک په میډیا را واخلې ک الکترونیک را واخلې ک پرنٹ را واخلې مطلب هغه کې هم ستا د اډورټایزمنټ خو نه څه ورته وایلی ها دلته دا دغه دی اسانه دی هر یو چو غواړي هر څه دغه کولی سي لیکن مختلف اډورټایزمنټ صافي ته په دې ورته وایلی سي چې چونکی صافي هغه سړي ته وایي چې هغه یو معلومات یا یو خبر د یو جسر نور ته ورسي دا سوشل میډیا خود هم میډیا په دغه ورته ویل کېږي چې هغه د کمیونیکیشن یوه ذریعه ده صافي خو ورته ویلی سي لیکن خبره دی شی ده دا ستا خبره چې په هغه کې بیا ډېر پوزیټیو رول یې دومره نه دی لکه نیګیټیو رول چې ده نیګیټیو نه زما کمنټس یې وګوره هغه کمنټس یې نه دي خبره دی شی ده چې دغه په چم چې خبرې کېږي نو زده کړه کېږي دا یو موقع ده خلکو ته لازمي خبره ده چې یو ماشوم چې اوله دی خبرې کوي دی خبرې نسي کولی دی یو شي تم ډوډۍ ته نانا وایي اوبو ته بوبو وایي چشته چشته وایي لیکن دا خو به یو کله به دی مچور کېږي یو کله به دی دغه ته راځي خلیل خانه ته څه مسیج ورکول غواړې څه پیغام ورکول غواړې عام وګړو ته صافیانو ته ودود صاحب سمپل خبره ده صافي د معاشره حساسه طبقه ده حساس انسان دی هغه د نورو درد محسوسوي او د نورو درد تر ارباب اختیار پورې ارباب اقتدار پورې رسوي دا له اوله تر ننه پورې د عزت وړ وي د عزت وړ دی د عزت وړ به وي چونکې دا د پیغمبرانه پیشې سره وابسته دی صافیانو ته زما دا ګزارش دی چې دوی باید چې مطلب غیر جانبدار رپورټینګ وکي غیر جانبدار ان د سنس داسې غیر جانبدار خو زه بالکل هم نه یم پاک کې لکه چې موږ دای صافي غیر جانبدار دی یار لې خو غل دی لبیلې خو ځخه مل دی یعنی ستا محافظ دی او زه به غیر جانبدار یم زه به فرق کوم د محافظ خلیل خان کور ودان میم خان استاس کور ودان تاسو را لست تاسو په وخت راکې درنو کتون کول لکه څنګه چې خلیل ورور ویلې دغه صافیان چې دی دا یقینا د قدر وړ دی دې چې کم کار کوي یقینا په ډېر مشکلات کې دې کار کوي دا صافیان زموږ خپله زموږ هم چونکې د دغه شعبې سره تعلق دی او زموږ دوستان دي یقین وکړه د شپې دوې بجې هم دوی لګیا دي په ګلیانو کې ګرځي په هسپتالو کې ګرځي په دغه کې یو ځای چې واقعه وسوه دوی ور روان دي او ډېر شهیدان سوي هم دي او په ډېر کمه تنخواه کار کوي
نو د دې باید موږ اوسلاف ځای وکړو دا نه چې دې ته په غلط نظر وګورو ټیک ته بد خلک بم وي استې استې بغام سمیش لیکن دا یقینا د موږ د معاشري هغه انسانان دي چې هغه د قدر ور دي بیا زما خواست دي موږ د ایم این ایس موږ د ایم این ایس سینیټر سره خاص کر چې هغه په قومي اسمبلی او په صوبایي اسمبلی دا مسله راپورته کړي دلته په بلوچستان کې یقینا د بلوچستان چې کوم صافیان دي دا غوس ډیر زیات دي تان کیږي دا سي زه د دې گوايمه چې یو سړی په یو ډیستریټ کې په موټر سایکل باندې د یو رپورټینګ کړی وو 100 کیلومتر دغه نو بیا موږ دغه سره ملا ووم سو دغه سچ ما پښتنه وکړه سړی د 10 سړی بنو دومره تنخې دوله زه مفت کار کوم نو دا زیادتیانی روان دي خاص د پرایویټ چینلانو د خواسه نو دا باید په قومي اسمبلی او په سنټ کې باید د راپورټ شي باقاعده بلوچستان خلق باید ګور څه څو وخت بایکاټ وکړي چې یاره تاسو ول مشت کوریج نه راکوي ول مشت صافیانو خیال نه ساتي نو یقینا چې دې ته معلوم سي چې یاره دلته انسانان ژوند دی وسی نو یقینا بیا به زموږ هم لکه څنګه چې اوس په پرایم ټایم کې دغه ټایم دی اوس کتره واخلې ستا په لاور په اسلام آباد په کراچی کې الته خو بقاعده پرایم ټایمز د لپاره پروګرامونه کیږي دلې ستا یو سټوډیو نسته ستا یو پروګرام هم نسته کده بلوچستان یو منیسټر دی یا ایم ان ای دی هغه یقین وکړه تاسو ته د بهتره در معلومه د یو انټرویو د لپاره د اسلام آباد لږی الته بده انټرویو ریکارډي یا کراچی ته یا ده کده الته ولر نسی نو د پروتوکول نست نو د باندې باید د کارو کې د خبر سره تاسو کوربه و د جمعه د پینل پروفیسور ساجد ملک صاحب سره د تاسو اجازه غواړي خپل خپلوان وایزانو کړی بانو ډیر خیال ساتي د خپل پامل